بسم الله الرحمن الرحيم. حلق الآدمي نجس. قد تقدم مرارا أن الأصل في جميع الأشياء الطهارة. مخی بعضی چیزونه ذکر شو چې داغه باره کې اختلاف چې بعض علماء وی دا نجس دي، بعض وی دا طاهر دي، پاک دي. د دې نه ذکر کوي قیء الآدمی، د انسان الټه نجس. آیا دا نجس دي؟ مطلب دا دی چې د باره کې اختلاف دی. بعض علماء وی دا نجس دي، بعض وی دا پاک دي. نو دې باره کې وضاحت کوي او راجح مذهب پرې کې ذکر کوي. قد تقدم یقینا تیروتی نے مرارن ډیر کرتا ان الاصل یقینا اصل فی جمیع الاشیاء فطول سيزونو کې طهارت او پاکواله. مخکې دا ډیر ځله بیان شول کې ویني باره کې د ویني باب کې ذکر شو او دغه سي د معنی په باره کې چې اصل په سيزونو کې دا پاکواله او چې کله دلیل راشي د نجاست په واره کې نو بیا به نجس وي او دلیل بوله پکای. وانه لا ينقل عن ذلك الاصل الا بناقل صحيح للاحتجاج به. او یقینا شاندار مخکې دا خبره تیروتی ده چې زبا بدلیږي نه به نقل کیږي دغه اصل نه الا بناقل صحیح، مگر فنقل کون کی صحیح سرا فصحیح نقل کون کی سرا لے احتجاج به لپارس دلیل نیولو پر سرا چې دلیل راشي نو بیا به داغه په وجه باندې دا چیز نجس ګرځي او چې دلیل نه نو نجس نشي ګرځي. غیر معارض کتاب معارض نوی بما یرجح علیه، دا غسسره چې هغه لپاره هغه باندې ترجیح ورکول کیږي، هغه سره به معارض نوی او یساویه یا به هغه سره برابر وي. مطلب دا چې هغه نه په درجه کې کم نوی او یا باغه سره برابر وي او قوت کې بدا دلیل هغه سره برابر وي. فإن وجدنا ذلك فبها ونعمت، پس چرې موږ بیا مو دغلرا یو دلیل زیات قوي وي یا هغه سره برابر وي نو بیا فبها بس دا دلیل واغستل کېږي او خبره ده. وَإِن لَّمْ نَجِدْ او کچره منګه بیانو ذالک دا چې دلیل نه چې هغه قوي وي یا داغه سره برابر وي وجب علينا الوقوف، نو لازم دی په موږ باندې وقوف ودریدل فی موقف المنع فزید منع کېدلو لمدعي النجاسه لپاره دا غچا چې هغه دعوه کوي کی وی د پلیتای. مطلب دا چې موږ بیا دا غچا دلیل نه منو چې څوک دعوت نجاست کوي او دلیل کمزوري وي. لأن هذه الدعوة زكت دغ دعوة تفيد فائدة وكي أن الله تعالى يقنا الله تعالى قد أوجب على عباده یقینا واجب کړی دی، لازم کړی دی په خپل بندګانو باندې غسل هذه الآیات وینزل دغه سيزونو التي هغه یزامو چې ګمان کی دا دعوه کوونکی انها نجسه چې دا پلیت دي وان وجود او یقینا موجود علی دغه نجاست یمنع الصلاه بیا چې منکی منزل لپاره پدې سره فمد دلیل علی ذلک، پس دلیل له پدې باندې. مطلب دار چې په داسې مقام کې به دلیل مطالبه کیږي. هو القيء او التي دي ونحوه او دغسي دري بشان نور من هذا القبيل چې د دې قبيله لري فلم يصح فيه، پس ندي ثابت شوی د دې مبارک صحیح ما ينقل عن الطهارة الاصليه، هغه چې نقل کی دی لپاره د
طهارت اصلینا. وقد ورد فيه حديث عمار او یقینا ندی مبارک حدیث د عمار رضی الله تعالی عنہ راغله ده. هغه حدیث ذکر کی خو باغی بنی بیا جرح هم کوي چې هغه حدیث کی دا ویل کیږي انما توصلو یقینا وینځل کیږي واسطه جامع من البول د میتیاز ونا والغایتی د غټ او د سماتنا والقی او د الکونا والدم او د ویننا والمنی او د منینا. خدای فرمای لکنه ضعیف لیکن دا حدیث ضعیف دی لا يحتج به پدې باندې دلیل نه نیول کیږي. والله اعلم الله تعالی خپوي. وقد ثبت ويقينا ثابت شوی عن ابي الدرداء ابو الدرداء رضی الله عنه یو حدیث داغه ثابت شوی دی ان النبي صلی الله علیه وسلم یقینا النبي صلی الله علیه وسلم قال الټه وکړي فافطر روزه ما تکله فتوضا فتودس. دا روایت صحیح دی. امام ابو داود ترمذی امام احمد نقل کړي دي نور علماء. وليس في هذا الحديث او نشتره په حدیث کی دلالت دلیل علی نجاست القی په پلیتوالی د الټو باندې. وليس فيه دلیل نشتره په دې دلیل علی وجوب الوضوء منه ولازم والد او داستو د دې وجنا ولا يدل على نقض الوضوء به او دا دلالت نکي په ما تو علی دا او داستو پر سره. وانما غایته یقینا اخری خبره د دې دا دین سره زمره خبره ثابت دیږي چې مشروعیت الوضوء مشروعیت دا داس من القید د وجد الټونا یعنی صرف او داس کول دا بګنی شي چې او داس کول لازمي دي صرف مستحب خبره ده. ځکه وجه صدا چې په دې حدیث کې فعل د نبی صلی الله علیه وسلم ذکر دی او دې باره کې قول وینا نشته امر نشته لأن مجرد فعل النبي صلى الله عليه وسلم یقینا صرف فعل النبي صلى الله عليه وسلم لا يدل على الوجوب دلالت نه کوي په وجوب باندې. هذا على انه ليس كل ما ينقض الوضوء يعد نجسا. تا خبره په دې باندې بنا ده چې نه هر هغه شی چې هغه او دس ماتي دا په پلیت غنل کېږي. مطلب دا دی چې هر یو څه چې هغه سره او دس ماتيږي نو هغه څه بغني پلیتي دا خبره لازمي نه ده. او دا د چا مذهب دی د چا قول له فرمایي ویلا هذا او د دې طرف ته ذهب ابن حزم لکړي دی امام ابن حزم رحمه الله واختاره شیخ الاسلام فی الفتاوی. او دا خبره شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ مجموعۃ الفتاوی کی غوړه کړی دا.